بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زموږ د کلاس 9 دی فزکس ټاپک دی مایکروسکوپک فریکشن څنګه چې دا ټاپک نه واضح ده مایکروسکوپک فریکشن کله خبره مطلب هغه فریکشن چې موږ په مایکروسکوپ باندې سین دا ویلی شو چې through microscope څه خبره مایکروسکوپ په ذریعہ باندې دې څه مطلب دی دې ټاپک مطلب دا دی چې دا فریکشن چې کوم موږ سره فریکشن موږ سره everywhere دی every مطلب دا دی چې موږ سره فریکشن په هر یو object کې چې کوم دی فریکشن شته هر یو object هر یو body چې کوم ده په دې کې موږ سره فریکشن سوي پریزنت وي اوس سره په فریکشن موږ سره کم یا زیاده کېدی شي کم اور زیاده خو موجود دی همیشه لږ هر ځای کې موجود دی څه ځای کې به زیات وي څه ځای کې به کم وي لکه ټایر دی خراب ټایر کې چې کوم دی کم فریکشن دی ښه ټایر دی نه کې څه دی یا نیو ټایر دی کې زیات دی خوشته فریکشن په دې ټاپک کې موږ ته دا وایي کوم موږ تاسو یو داسې آبجیکټ واخلئ چې موږ سره بالکل سموث وي بالکل تاسو ته په نظر باندې ښکاري چې دا داسې سافت دی بالکل چې تاسو وایئ چې په دې کې خو بالکل دا اړوبه خبره فریکشن نه وي کلیره خبره دا نه سافت دی او که تاسو هغه په مایکروسکوپ باندې وکتو نو هغه هم تاسو چې کوم دی څه وي داسې اپ ډاون او ښکاره شي داسې کلیره خبره مطلب دا چې په هغې کې هم تاسو سره په مایکروسکوپ باندې دا پته ولګي چې په دې کې هم اپ او ډاون شته نو چې اپ ډاون پکې شته نو مطلب دا چې په دې کې موږ سره مایکروسکوپک فریکشن چې کوم دی په مایکروسکوپ باندې موږ ته پته ولګېده چې په دې باډي کې موږ سره هم یا په دې آبجیکټ کې موږ سره هم فریکشن موجود دی کلیره خبره داسې فریکشن چې تاسو ته په نیکټ آی باندې نیکټ آی مطلب چې په سترګو باندې تاسو ته خو ښکاري نه کلیره خبره په نیکټ آی باندې تاسو ته ښکاري نه خو تاسو هلته کې فریکشن څه وي موجود وي او په مایکروسکوپ باندې موږ ته د هغې پته ولګي کلیره خبره نو دې ته بیا موږ څه ویلی شو دې ته بیا موږ څه ویلی شو مایکروسکوپک فریکشن چې هغه فریکشن چې د مایکروسکوپ په ذریعه باندې موږ ته په دې ټاپک کې دا خبره هم خول غواړي چې فریکشن موږ سره څه شی دی آبجیکټ موږ سره چې کوم دی هر یو باډي یا هر فریکشن موږ سره څه وي فریکشن موږ سره ایوریویر دی کلیره خبره ایوریویر موږ سره چې کوم دی فریکشن موجود دی کلیره خبره او صرف څه لیس آر مور څنګه چې موږ وایو کم اور زیاده خو موږ سره فریکشن موجود دی کلیره خبره نو دې ته موږ څه وایو مایکروسکوپک فریکشن جی دا کوټیشن ټاپک امید لرو چې دا خبره تاسو به کلیر یې څه کوېسچن وي څه کویریز وي نو خبره تاسو تپوس کولی شئ کمنټ کې ایمیل کې خبره او ځان خیال ساتئ ملاویږو انشاءالله په نیکسټ ټاپک کې الله حافظ